بسم الله الرحمن الرحيم. د ستوراج په برخه کې اکسټرنل ستوراج پاتې شو، هغه به د خیره په وروسته کې بیا یو، او د هغه څخه مخکې زه یو بل ستوراج یو هم ډیټابیس ورته ویلی شو، اسکیلایټ، په دې په اړه باندې به وغږیږو. او د دې مکمل کروډ عملیه چې کریټ، ډیلیټ، اپډیټ، دا انزرټ، ټول عملیه مګر ان شاء الله په دې کې سرته رسوو. نو اول به اسکولر ډیټابیس تشریح کوم. ګو اسکولر ډیټابیس چې دا یو ډیټابیس دی، اوپن سورس ډیټابیس دی چې د بای ډیفالت انډروید اپریټینګ سیستم کې سره راځي، یو مخکې نه انستال دی. نو دا بای ډیفالت چې دا امبیډډ سیستم دی، یعنی موږ ضرورت نه لرو چې دا انستال کو د دې لپاره چې موږ استفاده ژوند وکړو. نو دا اسکولر ډیټابیس چې دا یو سټانډرډ ریلیشنل ډیټابیس فیچر ټول پکې لري چې ترانزکشنونه او هر څه سره کوم پروسس کولای شي. نو لومړی به هغه مراحل ووایو چې په سره کوم تدوري کې دا مختلف سټیپونه لري. چې اول سټیپ چې دی، موږ یو کلاس جوړو چې هر نمبر کوي، خو دا کلاس باید د اسکلایټ اوپن هیلپر څخه کلاس څخه سره کوم تشوي وي، اکستن شوی وي. دوهم رڅو د دوه دنه میتودونه لري چې ون کریټ میتود دی، بل ون اپریټ میتود دی، دا باید امپلیمنت شي. دریم ډیفالت کنستراکټر باید امپلیمنت شي. او څلورم قدم کې موږ راځو دا عبد خو نمونه دي، نو زه دا لنډاومه پنځم او څلورم پرېږدم او راځم دلته. په پنځم قدم کې راځو موږ خپل کنستراکټر چې دی هغه سره کوم کوو، هم موډیفای کوو یعنی تغیر ورکوو، او دلته د ډیټابیس نوم په دوام وریبل کې ورکوو. او رزم په کانکریټ میتود کې چې دی اپو کې موږ ټیبلونه جوړو، هر څومره ټیبل یا هر څومره کیوري چې رن کیږي هغه ټول په دې کې رن کیږي. او په ون اپګریډ میتود کې چې دی اپو دوی کې کچېرې ټیبل ډیټابیس مخکې د مخکې نه یو ټیبل مخکې د مخکې نه موجود وي، نو د دې لپاره باید چې دوهم ځلې جوړ نشي نو هغه ډیلیټ کوي. نو دا د دې لپاره چې موږ د ډیټابیس باندې عملیه سرته ورسوو، نو د ډیټابیس ګیټ ټیبل ډیټابیس کنستراکټر موږ راخلو. او دغه عملي کار په وروسته ان شاء الله په بل ویډیو کې ویایو. تر دې ځایه پورې اوس بس.